پرون ماخام دلته په واشنگتن ډي سي کې د افغان امریکا د سوداګرۍ د خونی کلنه کانفرنس پیل شو. دای نه هم کال دی او سه کال په دې شوار خپل درې ورځنی کانفرنس پیل کړی دی چې وی افغانستان د سیمې د سوداګرۍ زړه دی. دا چې امریکا او یا د هیواد بهر میشت افغان سوداګر څنګه کولی شي د دې لارې نه په افغانستان کې د پانګونې او تجارت په اړه د قانوني لایحو فرصتونو او همکاریو په اړه معلومات ترلاسه کړي، په اړه یې په افغانستان کې د جیو کیم منځنی ختیځ د شرکت مشر نجم الدین سیاس نظر اخلو. د جیو کیم شرکت د آزادې سوداګرۍ په برخه کې البته د اموالو د څار او ازمایش مهم ماموریت ترسره کوي. ښاغلی سیاس، تاسو ستړي مشئ، په خیر رالی پروګرام ته. ستړي مسئ آشنا صاحب، سلام علیکم. مننه. یوه تر ټولو هغه مهمه پوښتنه چې د افغانستان د وارداتو او وارد شوو موادو په اړه باندې مطرح ده، هغه دا ده چې اوسه پورې د سونګ موادو د نیولې تر ټولو خوراکي موادو پورې اکثره د کیفیت نه خلک شکایت لري، او سره د دې چې ستاسو په شان شرکتونه هلته د څار او تفتیش مسؤلیت لري، ولې بیا هم دغه ستونزه لا هم مطرح پاتې ده هلته؟ آشنا صاحب، د 2014 کال د جون میاشتې نه موږ په فعالیت شروع کړی د افغانستان ټول بنادر د مواد نفتی کیفیت زموږ کمپنی جیو کیم میدل ایست ترسره کوي، چې له هغه وخت نه چې موږ فعالیت شروع کړی تر د اوسه پورې فعالیت ډیر بهتر سوی دی، مواد نفتی کیفیت ډیر بهتر سوی دی. نو ورځ تر بلې ورځې افغانستان کې پیشرفت او پرمختګ راځي. خیر، تاسو نو داسې ښکاري چې ماموریت هم ډیر نوی دی په افغانستان، خو په هر صورت نیم کال پورې اوړي تقریبا چې جون کې شروع کړی. یوه بله ډیره مهمه پوښتنه چې په واشنگټن کې مطرح ده، مطبوعاتو کې یادیږي او په افغانستان کې دننه هم، دغه دا ده چې ولې تر اوسه پورې هغومره چې توقع کېدل افغانستان کې دننه خارجي پانګوال یعنې بهرنۍ پانګونه ډیره کمه ده؟ یوازې امنیت مسله ده که نورې ستونزې هلته موجودې دي؟ فکر کوئ د امنیت مسله مهمه ستونزه ده؟ پر سر ده چې امنیت مسله مطرح ده. افغانستان کې نورې ستونزې هم شته چې بعضې اوقات د بوروکراسي دا بعضې اوقات قوانین اوس په جوړښت په حالت کې دي، زیاتره خلک غواړي چې قانونونه یو کره تثبیت سي بعد له هغه خارجي پانګونه په افغانستان کې شروع کړي. اوس تاسې خامخا په دې 15-16 میاشتو کې چې افغانستان کې دا ماموریت ترسره کوي پوره ارزیابي به ځان سره لرئ ستاسو ادارې سره، د افغانستان دولت د دې ټولې بیوروکراسۍ په خوا کې کم سهولتونه کولی شي چې د سوداګرو سره یې مشترکا رامنځته کړي چې هم سوداګرو ته ګټه ورسیږي او هم اصلا مصرف کوونکي هغې نه استفاده وکړي او ژوند کې بهبودي راشي؟ د افغانستان په قوانینو کې اوس هم زیات پرمختګ شوی دی. د افغانستان د ټاکس او مالیه ډیره ټیټه ده چې دا له خپله خارجي پانګه اچونه تشویقیي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. قانونونه یو تر بلې ورځې په افغانستان کې تصویب کیږي، نو زموږ قانونونه د سیمې سره بهترین قانونونه موږ په افغانستان کې فعلا لرو چې پانګه اچونې ته یې لاره واره کړې ده. نو شاید ورځ تر بلې ورځې خارجي پانګونه هم په افغانستان کې شروع سي. یوه بیرته راځم دغه تازه مسلې ته چې ما یاد کړه چې د افغان امریکن د امریکا دا د سوداګرۍ ګډې خونې کانفرنس چې پیل شوی دی چې سبا به هم روان یو، نن به مي تاسې به پکې ګډون لرئ خامخا، ستاسو برداشت څه دی چې دا څومره کولی شي چې سوداګر وهڅوي، خصوصا خارجي سوداګر چې هغوی لاړ شي او افغانستان کې پانګونه وکړي، دا کومک کوي دغه کار کې؟ فکر بله، و ډېر کومک کوي په خاطر د دې چې خارجي تجاران خبریږي چې د افغانستان وضعیت په څه شکل دی. فعلا دوی فقط د افغانستان له چاودنو نه احوال لري، د افغانستان له بېامنۍ نه خبر لري. وخت چې د افغانستان تجاران سره دوی کښېني، ملاقات وکړي، دوی د افغانستان په تجارت په وضع باندې خبر شي، دا حتما اغیزه کوي چې خارجي پانګه اچونه په افغانستان کې ډېره سي. نو هغوی خو که داسې کانفرنس د لارې نه معلومات اخلي، تاسو به ورسره شریکوي چې تاسو په شان شرکت افغان سوداګر او خلک چې ماموریتونه کوي دوی ته وی تاسو د بیوروکراسۍ نه او د نورو نه شکایت لري، فکر کوئ چې دوی به بیا زړه ښه کړي د دې ټولو خبرو سره؟ حتما، په خاطر د دې چې بیوروکراسۍ په هر ملک کې شته. ممتا وخت چې قوانینونه منځته راځي، قانون جوړیږي، نو کرار کرار قانون ځای د بیوروکراسۍ نیسي او پیشرفت تمدن په یو وطن کې منځته راځي. مننه نجم الدین سیاست، کورم ودان چې زموږ بلنه نن منلې او زموږ پروګرام کې برخه واخلې. مننه، کورم ودان.